الله حبيبا نصيحت را توکا قدير مختصر را توکا اغي سړي پشان منس کوا چې داغه په دنیا کې دا اخیره منز او رسختيږي د دنیا چې منس تو ودرېږي د سې منس کوا چې دا زما اخیره منز دی باس دین پس زما حساب شروع دی دین پس زما د الله مخه ته تګ دی او دا می په دنیا کې اخیره منز دی صلات مودعن دا اغي سړي پشان منس کوا چې هغه د دنیا نه رسختي نو د سې منس کوا هر یو منس چې دا زما اخیره منز دی شاید چې ما ته د مازیګر د مانزه موقع میلو نشي ادا مسبخینې د جمعې منز می اخیره منز مازیګر چې کای وای شاید چې دا می اخیره منز او د ماخام مقره ته بیا میلو نشي نو هر منز چې کای نو د سې کوا چې دا اخیره منز دی نو تا ته څنګه منز بکای بیا منز بدی بالکل برابر شي چې ته په مانزه ودرېږي اوای چې دا زما اخیره منز دی زروس ختیګم یو به دا خبره یاد ساتي دویم ولا تکلم بکلام تعذر منه غدا د سکار مکوا چې سبا بیا دا غین عذر بیان نه مونږ نن خبرو کو سبا سړی توا یو رز پوی شوی نه معافی را تکو نو م پوی دل نو نن ولې دا خبره دی سکای نن سړی ته کنزلو کو سبا ورته یار پویدلې نه معافی راته کو نو ولي کنزل کې نو دسی خبره مکه و چې سبا بیا د اغه د مختورنتیا سره د مخامختیا کی او دسی کارم مکه و چې د قیامت پر ورځ بیا د الله مخې ته مختورن ولاړ نو ولا تکلم دسی خبره مکه و چې قیامت کې بیا الله ته مختورنی وای چې ز الله عذر بیانو ما معاف کا بس دریم خبره و اجمع الیاس مما فی اید الناس او چې د دې مخلوق سره سدی کنه د دین نه امید شه دې ته مزریګه بس د دین بے پروا شه مخلوق سره گاڑی دیو بنگلی دیو سہولیات دې ټول نه بس بے نه امید شه دې ته مګورا او دې ته تمې مسات او دا په نظر کې ماړه ورانه بس د دې ټول نه ځان بے پروا کا د دې کې بل ته مزریګا او د بل مال ولا مشماره مونږ نن د بل مال شمارو مال به د بل یو شمارو ورل مونږه پیسې به بل ګټي او فکر بستا سره نو ها پرې د کنه غلې شه ته ځان له پدې خپل مال باندې صبر وکا وې ځنه مالداري ګم مولي سیو زورتو نبی علیہ السلام چې د مالدارۍ کوم وظیفه خودلې ته په عمل نه کین نبی کریم صلی الله علیه وسلم وی چې صدر له الله درکړی دی په دې رضا شو نو ته په هغې رضا کېږي ته خو بل ته ګورې او د دومره وګټلې او د دومره وګټلې او دا به سیچل کېږي نو مړ به شي خو مالدار به نه شي او چې د الله په تقسیم صبر کوي چې مال الله سره کړی دی دا پوره دی با تکن اغن الناس ته به مالدار شي ته به ټوله دنیا کې غنی شي غنی خو په دې باندې عمل کوه نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته دا درې خبرې وفرمایلې وې په دې باندې عمل کوه دا مختصر نصیحت